د 14 اگست د خوشحالۍ نمانځلو دپاره تیارۍ په ټول پاکستان کې روانې دي. د چارسدې په غټو وړو بازارونو کې د پاکستان جنډې، بیجونه، پکول او د زنانو دپاره د پاکستان د جنډې په رنګ کې بنګړي او جامې هم په دې بازار کې خرڅیږي. زما نور خالد نوم دی، زما مین تحصیل بازار کې نوشیره روډ باندې دکان دی. موږ دا سودا راوړې ده د 14 اگست سودا ده د لاور نم راوړې ده او دې کې موږ سره دا کپړې دي، ماسکونه دي، پونیانې دي، د وړو دا باجي دي، پکې جنډې دي، پکې ټوپې دي، دا هر څه موږ سره میلاویږي دلته. او دا موږ د یو ملک د خوشحالۍ دپاره راوړې ده. دا یو آزاد ملک دی. دا خو دلته راځي موږ له دې خو ګوره څوک ټوپې لي، څوک ماکس لي، څوک پونیانې لي، زنانه هم راځي، لوی هم راځي، واړه هم راځي، هر قسمه سړی دلته راځي، هر قسمه ماشوم هم راځي. دلته څوک زیاتر سوټونه مانګ دي، زیاتر د سوټونه چلیږي او زیاتر خلک د موټرسایکل جنډې غټې وړې جنډې علي کورونو لپاره علي کورونو کې لارو کوڅو کې لګي لکه دا هر قسم هر یو ایټم دلته موږ سره موجود دي. بازار ته د ځان او وړو دپاره د 14 اگست د خوشحالۍ سیزونه اخیستو دپاره راغلي خلک په خپلو موټرسایکلو ګاډو د پاکستان جنډې لګوي او د خپلې خوشحالۍ څرګندونه کوي. زما نوم محمد فیاض او د تاجر اتحاد د تنګي د روډ صدر یم. بالکل څنګه چې زما د مرګري دا خبرې وکړې او د دې کم سټار لګولې د جشن آزادۍ مبارک کې، نو دا ردی مینه ده، دا ردی محبت دی د ملک سره، د عوامو سره. دا کم ایټمز چې دی روړي دي، دا دی بعضې نیم ټیم کې داسې ماشومان راشي چې هغې دا خوښوي علي یې، نو دوی ورته ریټ هم زیات نه استعمالوي. د هغې مین وجه دا ده چې یاره د هغه ماشوم خفه نه شي او هغه هم چې کوم دی د خوشحالۍ کې موږ سره شامل شي. نو زموږ ملک 14 اګست باندې آزاد شوی دی او دا ډېره د خوشحالۍ خبره ده. کوم ملکونه چې آزاد شي نو هغه د هغې عوام ډېر زیات خوشحاله وي. دونه مینه او محبت سره چې کوم دی دا کم سامان د جشن آزادۍ جنډې شوې، پونیانې شوې، بیجونه شو او دی روړي دي او ډېر په خوشحالۍ سره دا خلک راځي. او دلته علي 14 اگست د پاکستان د آزادۍ ورځ د چارسدې خلک هم په ډېر ښه عزم، ښه سوچ او عقیدت سره د نمانځلو دپاره چمتو او ویښ لګیا دي. سلمان شاه، پښتونخوا ریډیو، مردان.